په تیرې ویډیو کې ما تاسو ویلې چې موږ تاسو کوم څه اډ بچلو بدون د پیسو نه او پی پی سی به څنګه کوو پی پی سی اول تاسو پی پی سی په مطلب پیکم پی پی سی سره پی پی سی پی پر کلیک دا پی پی سی ته ویل کېږي پی پی سی کمپاین خلک ولوي چې دا باید چلول شي هیڅ ضرورت نشته خلک خپل پیسې په داسې ځای کې ځای کوي پی پی سی کمپاین ورته چلو ډېر خطر اډ چلو ډېر خطر دا حکم هغه حکم په دې ځای کې خپل پیسې ځای کوي او بعض خلک حتی جنگل سکاوټ سبسکرپشن مخسي هیلیم 10 سبسکرپشن مخسي او استفادې باندې نه پیږي ګوره اول استفاده کول باندې پوه شئ چې جنگل سکاوټ کې خی څه په هیلیم 10 کې څه خی خپل امازون ډیټا کې څه خی زه تاسو ټول درخم امازون هم دل درخم هیلیم 10 هم دل درخم جنگل سکاوټ هم دل درخم کوم یو واخلې کوم یو تاسو په کار دی کوم یو نه دی په کار زه تاسو داسې کارونه درخم چې بدون د پیسو نه باندې وکړي یو د امازون پلیټ فارم ته پیسې ورکوي خپل هغه سبسکرپشن د امازون به ورکوي نه به پی پی سی کمپاین چلوي خپل پروډکټس په اول صفحه ته راوړل شي ډیر خلک کوي دا زه نه زی ځان لا کولای شم ما خپل ځان د خطر کار زیات ور باندې کړی ډیر خطر ما دای ذکر دي او دا ز کولای شم دی باندې ز پوره اعتماد لرم اولی صفحه د خپل پروډکټ راوړل شم نور خلک دا سي چې حقیقت باندې جنون سیلر دی په امازون باندې دا غي د پروډکټس هم درخم هغه د اول صفحه تر اوسه خپل پروډکټ څنګه راوځي کوم سره راوځي اولی صفحه کې مطلب څه دی اولی صفحه کې چې کوم پروډکټس کاری خلک اماغه پروډکټ خریداري کوي اخر صفحه د بسنیزي 500 صفحه د څو پروډکټ بسنیزي آیا یو پروډکټ چې موږ تاسو د افغانستان کې خو بملیدلی په نور ځای کې بملیدلی خلک کوشش کوي چې ناوش دکان نسی اول د سره کې وسی چې خلک اول چې راځي زما دکان ویني اول زما غیته سیم لاجیک هم دلته هم دی سیم خبره اول چې کوم پروډکټس خلک ته ښکارا شو اماغه پروډکټ خلک خریداري کوي بل پروډکټ نه خریداري کوي نو زه تاسو ته اوس اماغه کار درخم چې څنګه تاسو خپل پروډکټ اول ته راځي تاسو خپل سکرین ته به په سکرین کې دا تاسو ته درخم چې تاسو ور باندې پوښي دا اوس وګورئ ما تاسو ته امازون خلاص کړی صحیح دی امازون کې دلته اول چې موږ تاسو راشو دا د کمیو امازون پلیټ فارم دی دا فروشاتو پلیټ فارم دی دا سیلر سنټر نه دی د کې چې خلک امازون نه پروډکټس خریداري کوي او خپل ځان د خطر عام خلک چې پروډکټس کوي هغه زیره دلته ګوري خلک دا ما مخکې سرچ کړی دي تاسو ته درخم بس وګورئ بیسټ یو لیکي دا وګورئ اول کې لراويسته کم پروډکټ خلک ډیر سرچ کوي دي کې تاسو پیدل شي لاجیک لګول شي چې کم پروډکټس خلک زیات سرچ کوي او کم پروډکټ خلک اخلي دغه پروډکټ سرچ شي صحیح ده بس څه کپ لیکي بس کپ لیکي بس کپ چې مولیکو تاسو بیسټ کپ نه وګورئ بیسټ کپ د ماشومان د غیر اوسو وګورئ ټیو سر لیکي هر څه چې لیکي بیسټ کپ فور ټی بیسټ کپ فور ټی چې کلیک کوي وګورئ دلته به تاسو ته څومره ډیر ګیلاسونه راکوي ډیر خطر اډ چلیدل صحیح ده دا اډ ون روان دی ډیر خطر اډ رن شوی دا وګورئ دلته واضح د تخکار کړي په دې باندې تاسو د ایکسپلینیشن مارک باندې چې کلیک کوئ سي تاسو ته واضح کاری شي چې وګوره لیو فیډبیک ورته پرې خوشاله شي خو راځي دا وګورئ ریزلټ کې چې موږ تاسو ته کم یو رایسلی هغه به وګورو اوس ریزلټ کې دلته وګورئ دیتا پی پی سی کمپاین اډ چلیدل دلته تاسو ته لیکل یو ار سین دیس اډ بیس اون د پروډکټ دا نه د اډ په تر باندې دا تا تخکاری دا اډ په تر باندې اول صفحه ته راوړل شوی دی بغیر د اډ نه دی راغلی خو داسې ځوانان شری چې کله د باندې پويږي هغه تاسو اول صفحه ته تاسو پروډکټ څنګه راوړي دا وګورئ زه دا اول صفحه د خپل ما پروډکټس راوړي دي کومه سي اول صفحه ته راوړل شي دا وګورئ بدون د اډ راغلی دا اول صفحه ته دی کې کوم ځکه تاسو یې ایکسپلینیشن مارک دا سپانسرډ معنا اډ چلیدل دی سپانسرډ واضح تاسو معلوم دی چې کله کلیک کوي دا وګورئ تاسو پاسه تشریح لیکل دی you are seeing this ad based on product دا تاسو واضح لیکل شي او دې ځکه کم ځکه تاسو دا څه خودل شي نه دی خودل شي دا وګورئ دلته هم د اډ هم چلول غریب دلته د نیر پروډکټس دلته راغلي دي دلته وګورئ نو دلته اخیره کې د بازو خلکو راغلي دي پروډکټونه دا پروډکټ پسې بچو خکته شي دومره بلاړ شي دي پروډکټس پسې وګورئ د اډ نه دی چلول دي پروډکټ او د اډ نه دی چلول دي ځکه د نیر پروډکټس راغلي اولې صفحه ته راغلي ځان اولې صفحه ته راوځي دا وګورئ دا بیسټ سیلر کې ده بیسټ سیلر چې کله زیات تاسو پروډکټ خرڅي امازون خپل انتخابي بیسټ سیلر ته تاسو راولي بیسټ سیلر خ پروډکټ خرڅي خ ریویو اخلي کار چې صحیح درست هغه وخت تاسو بیسټ سیلر ته راځي زه دا طریقه درخم د کې تاسو کولای شئ ډی زی کې سرچ کړئ ډی زی کې چې هر څه سرچ کوئ زیات سرچ وکړئ کم پروډکټ هم خوښ شو په هغه کار وکړئ دا بدون د هیلیم ټن یو بل ټول هم دی د کې هغه بل ورځ تاسو درخم هغه باندې مکمل ډیټیل ویډیو جوړم غټه ویډیو تاسو جوړم هغه صرف ځان لا هغه ویډیو کې تاسو صرف یو ټول د امازون هغه کور کوم هغه خپل داخل د امازون کې دی او هغه د امازون ریل ډیټا تاسو ته درخی دلته موږ تاسو راشو دا وګورئ دا ما مخکې خلاص کړی او تاسو خاطر مې خلاص کړی دی به اولې صفحې ته لاړ شو کله چې هیلیم 10 خلاص کې دا ما ساين اپ کړی نه دی ساين ان کړی مې نه دی هیڅ ما بل هغه کې دی ما سره دا او زه تاسو ته اوس دلته وګورئ دی کې څه دی کې تاسو کولای شئ چې وګورئ کم پروډکټ تاسو سرچ کولای شئ هیلیم 10 څه کار کوي هیلیم 10 اول کار باندې پروډکټ سرچ خاطر استفاده کوي کم پروډکټ زیات خرڅ شوی
ریویو څنګه ده، څومره خرڅ شوی، څومره سیلر لري، دغه ریویو تاسو ته درښایي. راځئ زه تاسو ته د دې دلته تاسو ټول هر څه کتلی شئ. زه به تاسو سیده پرایسینګ ته بوځم. پرایسینګ به درله درښیم. دلته وګورئ دا مهمه کارونه دي. دې باندې باید تاسو پوه شئ. دې ځای کې وګورئ تاسو ته لیکلي دي چې څومره پروډکټ په څومره وخت کې دې ځای کې اوله کې درله لیکلي 0 نه تر 10,000 پورې ان ایرلی سیل. صحیح ده. پریمیم تاسو ته لیکلی پریمیم په څو روپۍ دی، د میاشتې $99 دی. یعنې زه تاسو ته دا وایم که تاسو دا اخلئ باید دې باندې بیا ځان پوه کړئ او دا استفاده کړلی شئ. خلکو سبسکرپشن دا مه اخیستی او راغلي د جنګل سکاوټ سبسکرپشن یې مه اخیستی. دا جنګل سکاوټ دی. دې سبسکرپشن یې مه اخیستی او د دې سبسکرپشن یې مه اخیستی. ولې دواړه د دې هغه ورسره شته دی. دا مې استفاده کوي، دا مې استفاده کوي. نور داسې ډېر ټولز دي خلکو اخیستي. مالداري ډېر خلکو اخیستي خو دا ټول نه دي په کار. تاسو یو پکې اخیستلی شئ. زړه م جنګل سکاوټ اخلئ، زړه م دا اخلئ او که زړه م ځان له امازون خپله استفاده کوئ او وایئ چې زه غواړم چې خپله په فري اف کاسټ، زما ریکمنډیشن دی فري اف کاسټ استفاده کوئ. تاسو کولی شئ د دې هم فري هغه شته دي، زه به درله درښیم په نورو ویډیوګانو کې او د دې هم شته دی چې تاسو کومه څه استفاده کولی شئ. دلته راځو دا وګورئ دلته تاسو ته لیکلي دي چې د دې اولنی پریمیم چې دی د دې 99 دی او د دې چې دلته ډایمنډ چې دې ریکمنډ کړی موست پاپولر چې دی 299 دی او دا چې دی نو تاسو دلته وګورئ 1400 یعنې الموست 1500 میاشتې. خلک شته دي چې اخلي یا دا هغې د همغومره سیل هم کېږي، اخیستل هم پکار دي او چې چا سیل د هغې وسط کې باید دا واخلي. ډېرې خاطر هم کار کوي. خو زه تاسو ته نه وایم چې دا حتما واخلئ دا ډېر ښه دی. دا وانخلئ نه چې تاسو په دې باندې پیسې ولګوئ زیاتې. دا واخلئ که اخلئ یو میاشت واخلئ، یو میاشت مسلسل یو پروډکټ باندې سرچ وکړئ. یو نه پروډکټ سرچ کړئ. کله چې ښه پروډکټ ورکې پیدا کړو پوه شولئ چې دا ښه دی، هېڅ نور ضرورت نشته. سبسکرپشن یې کینسل کړئ خلاص. او که تاسو جنګل سکاوټ واخیستو، جنګل سکاوټ هم د سرچ د خاطره کار کوي او تاسو سرچ د خاطره استفاده کولی شئ. دلته زه تاسو ته درغیم وګورئ چې سرچ تاسو کولی شئ ورباندې پروډکټ ورباندې سرچ کولی شئ. صحیح ده. جنګل سکاوټ ته چې لاړ شئ، جنګل سکاوټ باندې چې کلیک کړئ تاسو جنګل سکاوټ خلاص کړئ. جنګل سکاوټ کې به لاړ شئ، خپل ځان د خاطره اټومیټیک به یې کوئ، اټومیټیک باندې به کلیک کړئ، اټومیټیک چوز کړئ، اټومیټیک نه اپلای وکړئ ورباندې او اپلای نه بعد به تاسو ته هر پروډکټ ګورئ ورکړي. څومره پروډکټ چې ګورئ دلته کم پروډکټ چې غواړئ چې ویې ګورئ، کم پروډکټ چې غواړئ سرچ کړئ هماغه پروډکټس دلته تاسو بېلابېل سرچ کولی شئ. په خپل طریقې باندې پروډکټ باندې کلیک کوئ، دلته سرچ بار کې نوم لیکئ چې هر پروډکټ تاسو سره کم پروډکټ نوم کاپي، ټي باري، بوټاني، ټي شرټي، هر څه بریک، هر څه چې تاسو اس ای وي بریک دا وګورئ. بریک کوئ پیدا کوئ د دې خاطره پاور سپورټ بریک پیډل دا پیدا کوئ چې څه پیدا کوئ. دلته به کلیک کوئ، تاسو خپل په طبیعت باندې هغه سرچ لګوئ، هغې نه بعد هغه سرچ کوئ. اوکې کوئ چې کله مو اوکې کو اپلای باندې کلیک کوئ. اپلای باندې کلیک کو تاسو ته ریل ورلډ ډیټا راوکاږي. ریل ورلډ ډیټا چې راویستله تاسو هغه خپل ځان د خاطره ګورئ، هغه خپل ځان د خاطره کاروئ، ګورئ چې دا څنګه کار کوي، کم یو پروډکټ قیمت څه دی، کم پروډکټ قیمت څه نه دی. دا ټول شیونه ریل ورلډ کې دلته تاسو کتلی شئ او تاسو ته هر څه ښکاري. صحیح ده. دا د جنګل سکاوټ کار دی او د دې دی. او ما تاسو ته اوله کې ویلې چې پی پی سی کمپاین چلول نه دی پکار بدون د پی پی سی کمپاینه. هغې د خاطره تاسو کولی شئ چې کی ورډز پیدا کړئ. هغې د خاطره کولی شئ چې تاسو ډسکرپشن ولیکئ، هماغسې ډسکرپشن لیکلی شئ، هماغسې خبرې لیکلی شئ چې خپل پروډکټ اولې صفحې ته راوړئ بدون د چونچرانه. څنګه چې نورو خلکو راوستی دی، څنګه چې نورو خلکو خپل پروډکټس لګولی، هماغسې تاسو اولې صفحې ته راوستلی شئ. نو دغه وګورئ زه دغه بوتل درله درښیم. دغې کې وګورئ چې بعضو اډ چلولی بدون د اډه دا څنګه راغلي. وګورئ دلته اډ چلیدلی او دې اډ نه دی چلولی. دلته داسې خپل پروډکټ څنګه راوړي. د دې خاطره کی ورډز ټارګټ کېږي، د دې خاطره ډسکرپشن هماغسې لیکل کېږي ځکه دا پروډکټس اول سر ته راځي. دا و چې ښه چې ګټې کوي، دې هېڅ پیسې نه ورکوي، بدون د پیسو نه دا خپل پروډکټس مخې ته راوړي. دا غریبان دلته اډز چلی، اډ په ترو باندې خپل پروډکټس راوړي او دا ځوانان یې بدون د اډه دلته خپل پروډکټس راوستی دی. تاسو کولی شئ چې ویې ګورئ بدون د اډه. بیخي بعضو خلکو بیخي اول صفحې ته راوستی، بالکل اولې صفحې کې دی. دلته وګورئ دې هم رزلټ، دلته وګورئ سپانسرډ، دلته وګورئ دې هېڅ اډ نه دی چلولی. دې ځوانانو ان بیسټ سیلر کې هم دي، هېڅ اډ نه چلی. خلاص دا کارونه باید تاسو زده کړئ. هغې وخت کې تاسو د امازون نه پروفیټ لاسته راوړلی شئ. زه دا ویډیو همدې ځای کې پای ته رسوم. باقي مانده ویډیو کې زه تاسو ته د هیلیم 10 استفاده هم درښیم، جنګل سکاوټ استفاده هم، هر یو ټول تاسو زه بیل طریقې باندې ایکسپلور کوم، تشریح کوم، تاسو ته درښیم.